بیا کله چې د موسی علیه السلام غصه سړه شوه نو هغه تختې راواخیستلې چې د هغو په لیکنه کې لارښوونه او رحمت و د هغو خلکو لپاره چې له خپل رب څخه ویریږي. موسی علیه السلام د خپل قوم او یا تنه ټاکلي وو چې هغوی له هغه سره زموږ په ټاکلي وخت حاضر وي. کله چې دا خلک یوې سختې زلزلې ونیول نو موسی عرض وکړ: ای زما واکمنه، که تا غوښتي وای نو لا پخوا دې دوی یو زه هلاکولی شولو. آیا ته په هغې ګناه سره چې له موږ څخه څو ناپوهانو کړې وه موږ ټول هلاکوي؟ دا خو ستا یوه ازموینه وه چې د هغې په وسیله چې ستا چاته خوښه شي هغوی په ګمراهۍ کې اخته کوي او چاته دې چې خوښه شي سمه لاره ورښیي. زموږ سرپرست خو همدا ته یې، نو موږ ته بښنه وکړه او پر موږ باندې رحم وکړه. ته تر ټولو لوی بښونکی او زموږ لپاره هم د دې دنیا نیکي ولیکه او هم د آخرت. موږ ستا لوري ته در وګرځېدو. الله په ځواب کې وویل: سزا خو چې زه چاته وغواړم ورکوم یې، خو زما رحمت پر هر څه باندې خور شوی دی او هغه به زه د هغه چا لپاره ولیکم چې له سرغړونې څخه ډډه وکړي، زکات ورکړي او زما په آیاتونو باندې ایمان راوړي. نو نن دا رحمت د هغه چا په برخه دی چې د دې بني اومي پیغمبر پیروي غوره کړي چې د هغه یادونه هغوی خپل مخې ته په تورات او انجیل کې لیکلې مومي. هغه دوی ته د نیکۍ حکم ورکوي، له بدۍ نه یې منع کوي، د دوی لپاره پاک شیان حلال او ناپاکه شیان حراموي او د دوی څخه هغه پیټی کوزوي چې پر دوی باندې دروند شوی او هغه بندیزونه ماتوي چې په هغه کې دوی کلک تړل شوي وو. نو کوم کسان چې په ده باندې ایمان راوړي او د ده ملاتړ او مرسته وکړي او د هغې روښنایۍ پیروي غوره کړي چې له ده سره نازله شوې ده، همغوی بري میندونکي دي. ای محمد صلی الله علیه وسلم، ووایه چې ای انسانانو، زه ستاسو ټولو لوري ته د هغه خدای استازی یم چې د ځمکې او اسمانونو د پاچایي مالک دی. له هغه پرته بل خدای نشته. همغه ژوند بخي او همغه مرګ ورکوي. نو په الله او د هغه په هغه بني اومي استازي باندې ایمان راوړئ چې الله او د هغه ښوونې مني او د هغه پیروي غوره کړئ. هیله ده چې تاسې سمه لاره ومومئ. د موسی په قوم کې یوه ډله هم وه چې له حق سره سمه ښوونه یې کوله او له حق سره سمې عدالت کو او موږ دا قوم په 12 کورنیو ویشلی، هغوی ته مو د ځانګړو ډلو بڼه ورکړې وه او کله چې له موسی نه د هغه قوم اوبه وغوښتلې نو موږ هغه ته اشاره وکړه چې په فلانۍ تیږه باندې خپله همسا ووهه. نو بیا له هغې تیږې نه په ناڅاپي ډول 12 چینې راوخوټېدلې او هرې ډلې د خپلو اوبو اخیستلو ځای وټاکه. موږ پر هغوی باندې وریځ سیوری کړ او پر هغوی باندې مو من او سلوا نازل کړل. هغه پاک شیان خورئ چې موږ تاسې ته در په برخه کړي دي. خو له هغه وروسته چې هغوی څه کړي دي نو پر موږ باندې ظلم نه دی کړی، بلکې پر خپلو ځانونو باندې ظلم وکړ. هغه وخت در په زړه کړه چې کله هغو ته ویل شوي وو چې په دې سیمه کې د اوسېدو لپاره ورشي او د هغې له حاصلاتو نه چې څنګه مو خوښه وي روزي په لاس راوړئ او ووایي: ای خدایه، زموږ ګناوې راوبخه، ورشئ او د ښار په دروازو کې سجده کوونکي ننوځئ. موږ به ستاسې له خطاو څخه در تیر شو او د ښه چلند په غوره کوونکو به خپله پیرزوینه لا پسې زیاته کړو. خو د هغو تیری کوونکو کسانو هغه خبره چې هغو ته ویل شوې وه بدله کړه او نتیجه دا شوه چې موږ د هغو د ظلم په مجازات کې پر هغو باندې له آسمانه عذاب ولیږه او لږ شان له دوی نه د هغې سیمې د حال پوښتنه هم وکړه چې د سمندر په غاړه پرته وه. دوی ته هغه ماجرا ور په زړه کړه چې د هغه ځای خلکو د سبت یعنې شنبې د ورځې له الهي احکامو نه سرغړونه کوله او دا چې کبان د همدې سبت یعنې شنبې په ورځ سر ته په راختلو د هغوی مخې ته راتلل او له سبت یعنې شنبې نه پرته په نورو ورځو کې نه راتلل. دا د دې لپاره کېدل چې موږ د هغوی د سرغړونو له امله هغوی په ازمویښت کې اچول او هغوی ته دا هم ور په زړه کړه چې کله د هغوی یوې ډلې بلې ډلې ته ویلي وو چې تاسې داسې خلکو ته ولې نصیحت کوئ چې الله د هغوی هلاکوونکی یا ورته د سختې سزا ورکوونکی دی؟
نو هغوی ځواب ورکړی و چې موږ دا هر څه ستاسې د رب حضور ته د خپل معذرت وړاندې کولو لپاره کوو او په دې هیله یې کوو چې ښایي دا خلک د هغه له نافرمانۍ څخه په ډډه شي. په پای کې چې کله هغوی هغه ښوونې بیخي هیرې کړې چې هغو ته ورزده کړی شوي وي نو موږ هغه خلک وژغورل چې له بدۍ نه یې منع کوله او نور پاتې ټول خلک چې ظالمان وو د هغو د نافرمانیو له امله مو په سخت عذاب سره ونیول. بیا کله چې هغوی په پوره سرکشۍ سره همغه چارې پرلپسې سرته ورسولې چې هغوی ورڅخه منع کړی شوي وو نو موږ وویل چې بیزوګانې شئ ذلیل او رسوا او یاد کړه هغه وخت چې ستا رب اعلان وکړ چې هغه به تر قیامته پورې پرلپسې داسې خلک پر بني اسرائیلو مسلط کړي چې هغوی په ډیره بده توګه تعذیبوي. په رښتیا چې ستا رب په سزا ورکولو کې چټک دی او په یقیني توګه هغه له تېرېدنې او رحم څخه هم کار اخیستونکی دی. موږ هغوی په ځمکه کې ټوټې ټوټې کړل، په ډیرو قومونو باندې مو ویشل. ځینې خلک په هغو کې نیکانو او ځینې له هغو نه بل شان او موږ هغوی په ښو او بدو حالاتو سره په ازمویښت کې واچول چې ګوندې دوی بیرته راوګرځي. بیا د مخکنیو نسلونو نه وروسته داسې ناکاره خلکو د هغوی ځای ونیو چې د الهي کتاب وارثان شول. د همدې دنیا بې ارزښته ګټې راغونډوي او وایي چې هیله ده چې موږ وبخل شو او که بیا یې همغه دنیوي ګټه په مخه ورشي بیا یې په منډه رااخلي. آیا له دوی څخه د کتاب وعده نه ده اخیستل شوې چې د الله په نوم دې همغه خبره وکړي چې حق وي او دوی په خپله هغه څه لوستي دي چې په کتاب کې لیکلي دي. د آخرت استوګنځی خو یوازې له خدایه ویریدونکو کسانو لپاره ډیر غوره دی. آیا دوی نه پوهیږي؟ کوم کسان چې په کتاب عمل کوي او لمونځ یې قایم کړی دی دا یقیني ده چې د داسې ښو خلکو اجر به موږ ضایع نه کړو. دوی ته هغه وخت هم څه په یاد دی چې موږ غر راپورته کړی پر دوی باندې مو داسې خور کړی و چې تا به ویل هغه چترۍ ده او دوی ګمان کوو چې هغه به پر دوی باندې راوغورځېږي. او په هغه وخت کې موږ دوی ته ویلي و چې کوم کتاب چې موږ تاسې ته درکوو هغه کلک ونیسئ او څه چې په هغه کې لیکلي دي هغه زده کړئ. هیله ده چې تاسې له انحراف نه وژغورل شئ. او ای پیغمبره خلکو ته هغه وخت ورپه زړه کړه چې ستا رب د بني ادمانو له شاګانو څخه د هغوی زوزات راویستلی و او هغوی یې پخپله په هغوی باندې شاهدان ګرځولي و او پوښتنه یې ورڅخه کړې وه آیا زه ستاسې خدای نه یم؟ هغوی وویل ارومرو همدا ته زموږ رب یې، موږ په دې باندې شاهدي ووایو. دا موږ د دې لپاره وکړل چې چیرته تاسې د قیامت په ورځ دا ونه وایئ چې موږ خو له دې خبرې ناخبره وو یا دا ونه وایئ چې شرک خو زموږ پلار نیکه له موږ نه مخکې پیل کړی او موږ وروسته د هغو له زوزات څخه پیدا شو. نو آیا ته موږ په هغه قصور نیسې چې منحرفو خلکو کړی و؟ ګوره په دې توګه موږ نښانې په څرګنده توګه وړاندې کوو او د دې لپاره یې وړاندې کوو چې دا خلک راواوړي. او ای محمد صلی الله علیه وسلم دوی ته د هغه چا حال بیان کړه چې هغه ته موږ د خپلو آیاتونو علم ورکړی خو هغه د هغو له عملي کولو څخه ووت. په پای کې شیطان ورپسې شو تر دې پورې چې هغه له لارو ورکو څخه شو. که موږ غوښتي وای نو هغه ته به مو د هغو آیاتونو په وسیله لوړتیا ور په برخه کړې وه خو هغه د ځمکې لوري ته سرکوزی شو او د همغه خپل نفس پیروي وکړه. نو د هغه حالت د سپي په شان شو چې که ته پرې حمله وکړې هم ژبه رازوړندوي او که پرېږدې هم ژبه رازوړندوي. همدغه د هغو خلکو مثال دی چې زموږ آیاتونه دروغ ګڼي. ته دا قصې دوی ته واوروه ښایي چې دوی څه غور او پاملرنه وکړي. د داسې خلکو ډېر زیات ناوړه مثال دی چې هغوی زموږ آیاتونه دروغ وګڼل او هغوی خپله پر خپل ځان ظلم کوي. چاته چې الله هدایت ور په برخه کړي یوازې همغه سمه لاره مومي او څوک چې الله له خپلې لارښوونې څخه محروم کړ همغوی ناکام او نامراده پاتې کیږي. او دا حقیقت دی چې زیاتره پیریان او انسانان داسې دي چې هغوی مو د دوزخ لپاره پیدا کړي دي.
د هغوی زړونه شته خو هغوی ورباندې فکر نه کوي د هغوی سترګې شته خو څه ورباندې نه ویني د هغوی غوږونه شته خو څه پرې نه اوري هغوی د څارویو په شان دي بلکې له هغو نه هم لا پسې تیر دا هغه خلک دي چې په غفلت کې لویدلي